أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى الكتاب فلا تكن في مرية من لقائه وجعلناه هدى لبني إسرائيل وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. صدق الله العلي العظيم. ده آيات كريمة د سورۃ سجده دروشتم نمبر آیت تی پتی آیات کریمه اوراتون کو نور آیاتونه کی درکو ترپای پوری الله تبارک وتعالى د پیغمبر صلی الله علیه وسلم او مومنانو تسلیت کی. الله تبارک وتعالى لمړی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم تسلیت په داسې ډول باندې کوي چې اے حبیبه درته مخکې موسی علیه السلام ته موږ کتاب ورکړی وو. کله چې هغه ته کتاب ورکړل شو موسی علیه السلام خپل قوم ته دعوت شروع کړي د الله کتاب یې ورته ورساوي. خلکو دته تکلیفونه شروع کړل او دته به یې دل ازار خبرې کولې او دته به یې تکلیفونه زحمتونه رسول. خو موسی علیه السلام دا ټول تکالیف برداشتول. نو لکه څرنګه چې موسی علیه السلام ته کتاب ورکړل سوی و تا ته هم کتاب درکړل سوی دی ای حبیبه، ته هم پر داسې تکالیفو باندې زغم ولره، دا زحمتونه برداشت که. او اے حبیبه، هم دا ډول دا د موسی علیه السلام کتاب موږ هدایت د بنی اسرائیلو لپاره ګرځولی و. ستا کتاب ستا د امت لپاره هدایت دی. او بیا وروسته د مؤمنانو تسلیت کی، مؤمنانو ته داسې فرمایي چې لکه څرنګه چې د موسی علیه السلام د قوم څخه ځینې کسان الله امامان او پیشوایان جوړ کړل، خو هغو دوه کارونه کول. یو کار یې دا و چې صبر یې کاوه، او بل کار یې دا و چې پر الهي احکامو باندې به یې پوره یقین و. نو ای مؤمنانو، که چیرې تاسو ته د دې دین په رسولو کې څه زحمت او تکلیف ورسیږي او د دې دین په منلو کې پر یقین کولو باندې څه زحمت ورسیږي، تاسو یې برداشت کی. ځکه پخوانی امتونو یو صبر درلودی او بل ای یقین درلودی. تاسو هم صبر ولری، دا تکالیف تمام برداشت کی او یقین ولری، الله عز وجل به تاسو هم امامان او پیشمایان جوړ کی او تاسو به کمال ته ورسی. دا تسلیت دی. او بیا ورپسې آیاتو کې د کفارو چې څه شک او شبه او احتمالات پیدا کېږي په دې خبرو کې، د هغو دفع ده او د مؤمنانو ښه تسلیت دی. د آیات ترجمه یو ځل کوو. الله عز وجل فرمایي ولقد آتینا موسی الکتاب ولا خامخا. قد په تحقیق سره دا د تایید کلمې دي، د ټینګار کلمې دي. ولا قد خامخا او خامخا آتینا موږ ورکړی و موسی علیه السلام ته الکتاب، کتاب مو ورکړی و. او موسی علیه السلام ته چې کتاب ورکړل سوی و هغه د کتاب په رسولو کې زحمتونه لیدلی وه او برداشت کړی وه. ای حبیبه، ته هم تکالیف که درته ورسیږي ویې زغمه. فلا تکن فی مریت. او ای حبیبه،
دا چې تا ته کتاب درکړل سوی دی او ستا کتاب دا بدبخت کافران گمراهان نه مني. نو ته داسې وکړه، د دې کتاب په اړه څه شک مه کوه، چې الله تبارک وتعالی ستا د کتاب تایید وکړي. که چیرې څو احمقان او څو ناپوهان ستا کتاب رد کړي، په دې باندې هیڅ نقص ستا کتاب ته نه رسېږي. فلا تکن فاستمکیږه ای حبیبه فی مریتین په شک کې من لقائه، د ملاقات څخه د خپل رب، د خپل رب د ملاقات څخه په شک کېږه مه. او یادا چې دا هی ضمیر و موسی علیه السلام ته راجع دی، د من لقائه دوهم تفسیر دا دی چې دا د ها ضمیر و موسی علیه السلام ته راجع دی، نو مطلب یې داسې کېږي چې د موسی علیه السلام کتاب او د موسی علیه السلام تکالیف برداشتول او خپل قوم ته د کتاب رسول دا یقیني دي. او ته په دې کې شک مه کوه، الله تبارک وتعالی به ستا د موسی علیه السلام سره ملاقات وکړي، لکه د معراج په شپه چې د موسی علیه السلام ملاقات د نبی علیه السلام سره په احادیثو ثابت دی. یعنی ستا ملاقات به الله د موسی علیه السلام سره وکړي لکه د معراج په شپه چې وسو، په صریحو احادیثو ثابت دی. او یا دریم تفسیر دا دی چې دا هو ضمیر کتاب ته راجع سي. فلا تکن فاستمکیږه فی مریت په شک کې من لقائه، د ملاقات څخه د دې کتاب، یعنی دا چې تا ته دا کتاب درکړل سوی دی، دا کتاب ستا سره ملاقه سوی دی، تا ته درکول سوی دی، په دې کې ته څه شک مه کوه، الله دې تایید کړي. د کومې خبرې چې الله تایید وکړي، نو که څو احمقان بې عقلان ناپوهان د دې کتاب رد وکړي، د دې کتاب اهمیت ته تاوان نشي رسولی. فلا تکن فی مریت من لقائه، ته څه په شک کې کېږه مه، دا یقیني خبره ده. وجعلناه هدى لبنی اسرائیل، بیا په بل ډول باندې تسلیت د پیغمبر علیه السلام دی. وجعلنا او موږ ګرځولی هدى، کتاب د موسی علیه السلام، هدى هدایت لبنی اسرائیل، بنی اسرائیل لره. همدا ډول دغه کتاب ای حبیبه چې تا ته درکول سوی، دا به هم ستا د امت دپاره هدایت وي. ورپسې آیت کریمه کې د مؤمنانو تسلیت دی، مؤمنان خو به هم چې د دې ایمان او د دې اسلام د احکامو په عملي کولو کې زحمتونه لیدل، الله تبارک وتعالی تسلیت ورکوي. وای په بنی اسرائیل قوم کې هم موږ امامان جوړ کړل، خو کله چې به هغو صبر وکړي او پر الهي احکامو به یقین وکړي. ای ایمان والاو، تاسو هم د دې احکامو په عملي کولو کې چې هر څومره تکلیفونه وویني صبر وکړي او یقین پر دې احکامو ولري، الله تبارک وتعالی به تاسو امامان او پیشوایان جوړ کړي. وجعلنا او موږ ګرځولي وه منهم د دې بني اسرائیلو څخه ائمتن امامان، یهدون چلاری به یې ښولې خلکو ته بی امرنا په حکم زموږ، کله لما صبرو، کله چې دی صبر وکړي، استقامت ثبات تکالیف برداشتول او د دې احکامو په عملي کولو کې زحمتونه لیدل او هغه ګالل، صبر ورباندې کول، بل کار ادا وکړي. وکانو دی و بی آیاتنا، پر آیاتونو زموږ باندې، پر احکامو زموږ باندې یوقنون، یقین کوونکي وه. اوس کفارو ته په دې خبره کې دوې شبهې پیدا کېږي. یوه شبهه به دا ورته پیدا کېدل او پیدا کېږي چې الله تبارک وتعالی مؤمنانو ته مقام ورکوي او د دې دین تایید الله کوي، نو موږ د لویه سره څخه دا عقیده لرو چې موږ پر کوم لار باندې روان یو، دا لار صحیح لاره ده، او دا لاره چې مؤمنانو تعقیب کړې ده دا باطله لاره ده. یوه به دا شبهه ورته پیدا کېدل، زه دې بیخي په دې دین کې شک لرم، ته په دین کې دننه خبرې راته کوې، زه د لویه سره دا دین منم نه، کافران وایي، ته د دې دین په احکامو کې راته خبرې کوې. یوه شبهه به دا ورته پیدا کېدل، او دوهمه شبهه به دا ورته پیدا کېدل چې تاسې وایاست چې د قیامت ورځ راځي،
نو دا د قیامت د ورځې راتګ هم موږ ته د منلو وړ نه دی. دا هم زموږ زړه نه مني چې قیامت چې راشي دا ټول انسانان دي مړه شي او بیا دې هغه پخواني هم پسې راژوندي شي. د هر فرد سره دې د ثانیې ثانیې د شیبې شیبې حساب وسي. دا د لویې سره موږ منو نه. الله تبارک وتعالی دا دواړې شبهې دې ته ور ایسته کړي. وای د لومړۍ شبهې په اړه دا وای وای د قیامت په ورځ به الله تبارک وتعالی ستاسو په منځ کې فیصله وکړي چې د چا دین حق ای کافرانو تاسو پر صحیح لار روان واست او کچیر مسلمانان پر صحیح لار روان وا دا فیصله به الله وکړي. او دا فیصله ډیره نژدې ځکه د هر انسان لپاره مرګ راځي او مرګ ته یو رب تر سترګو نژدې دی. دې ته قیامت صغیر کوچنی قیامت ویل کېږي. یو قیامت کبیر دی لوی قیامت چې هغه د حشر ورځ ده. نو ډېر نژدې به تاسو ته دا شی ثابت سي چې کله مرګ درته راسي چې د چا دین حق ان بېشکه ربک رب ستا هو دا رب ستا یفصلو فیصله به وکړي حکم به وکړي بیلوالی به وکړي بینهم په منځ کې ستاسو د حق او د باطل یوم القیامت په ورځ د قیامت باندې فيما بهر شكي كانوا چودي دا کافران فيه فاغه کی يختلفون اختلاف با يكاوا او دا مسلمانانو خبري با اينه منل نو دا دي پا عربا الله عز وجل دا دي پا منس کی سي پی سلاو کی چه چوک پر حق و چوک پر باطل و الله عز وجل فرمائي اولم يهدي لهم كم اهلكنا من قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم ده هغه دوهمه شبهه لری کېدل کی دوهمه شبهه خو بدی دا کول چې قیامت برانسی الله تبارک وتعالى دې ته فرمایي وای تاسو وګورئ د تاسو مخ کې څومره قومونه تیر سوی دي او هغو قومونو بداس دین کاوه لکه څنګه چې تاسو یې کوي هغو قومونو بداس شرک کاوه لکه تاسو چې کوي هو قومونو به داسې د باطل لار اختیار کړی و لکه تاسې هغو قومونو به د پیغمبر په مقابل کې داسې مقابله کول لکه تاسې تاسې ولیدل چې هغه قومونه څنګه هلاک سوه څومره ډېر قومونه موږ هلاک کړل. دا څه پټه خبره نه ده تاسو چې کله سفرونه کوئ د سفر په جریان کې د هغه قومونو پر کنډوالو ورځئ د هغو په تمځایونو او هغه ځایونو چې پوپه ناسوي دي او پاتشونی اثار ای دی هغه تاسو په خپل سترګو ویني نو چې پر هغه باندې دا دوران راغلی دی پر تاسو به هم دا دوران راځي. اولم یهدی لهم کم اهلکنا اولم یهدی آیا شکر سوی نه ده لهم دی لرا کم اهلکنا څومره ډیر موږ هلاک کړي دي من قبلهم مخکې تر دې من القرون د پیړیو څخه یمشونه چې دی تکی پی مساکنهم د اوسېدو په ځایو کې د هغو چې د اوسېدو ځایونه دی اوس ویني په منځ کې تیریږي چې کله دی شام مصر یمن داسې ځایو ته دی سفرونه کوي په دا لارې کې د هغوی مساکین د اوسېدو ځایونه پاته سوي اثار ویني ان بېشکه فی ذالک فدغ شیانو په بیان کی لآیات دلائل دی د قدرت نشی دی د الله پر وجود بانی افلا یسمعون آیا دی او ریدل نسی کولی او بل چې الله تبارک و تعالی دا مړی بیرته را ژوندی کی د دې د پاره یو بل محسوسی مثال هم الله پیشی اولم یرو انا نسوق الماء الى الارض الجرز جالب خدا ده آیا دې دا دې ته نه ګوري چې الله تبارک و تعالی باران اوروي او د باران په واسطه باندې اوبه رسي هغه ځکه چې وچوي مړوي هغه ځکه بیرته راژوندی کي او شنه سي بیرته خزان ورباندې راسي هغه ځکه مړه سي بیا الله تبارک و تعالی بل کال اوبه اوروي او د هغه اوبه په واسطه باندې د مړه ځکه بیا راژوندی کي نو انسانان هم لکه چې ژوندۍ کړي دي ټول وژلی سي او بیا یې را ژوندي کولی سي. الله پر دې قادر دی. تاسو وګورئ په سترګو تاسو دا شیان ویني اولم یرو آیا دوی نه ګوري انا نسوق الماء انا بېشکه موږ نسوقو موږ به یو الماء اوبه الى الارض الجرزي وهغه مځکې وچې ته فنخرجو فصل
مج عباس به فدي أبوسرة زرعا كشت داس كشت تأكل منه چه خوراکی د دې کښت څخه انعامهم چارپایان د دی او انفسهم ځانونه د دی افلا یفسرون آیا پس دی ویني نه داسې کښتونه په دې اوبو باندې موږ کوو چې د دې کښتو څخه دی خپله هم خوراک کوي چارپایانو ته هم خوراک ځینې ورکوي آیا دا مړه مځکه موږ ژوندی کوو نه بیا دا مځکه بیرته موږ مړه کوو نه آیا الله تبارک وتعالی داسې مړه کیدل او ژوندي کیدل نه کوي چې تاسو په سترګو ویني نو هغه ذات چې دا دومره لویه مځکه په کال کې یو وار وژني بیا یې ژوندی کوي هغه دا کمزوري عاجز انسان هم وژلی سي هم یې بیرته ژوندی کولی سي دلته په دې آیات کریمه کې الله تبارک وتعالی دا جمله داسې فرمایلې ده اولم یرو انا نسوق الماء آیا دی دې ته نه ګوري چې موږ پر مځکه باندې اوبه بیولی دي او ډېر ځایونه الله تبارک وتعالی د انزلنا لفظ وایي آیا دې ته دی نه ګوري چې موږ پر مځکه باندې باران اورو او دلته د نسوق لفظ د بیولو خبره راغلې ده تفسیر لیکلی دی چې په دې کې حکمت دا دی چې ځینې مځکې الله تبارک وتعالی داسې پیدا کړي دي چې د باران د اورېدو صلاحیت نه لري که چیرې باران ورباندې وسي نو دغه مځکه لکه خوړه ټوله مځکه به دا اوبه وزغلوي د خلکو د اوسېدو جوګه به نه وي او که کښت ورباندې سوی کښت به د بېخه ورسره وزغلي د دې مځکو لپاره د الله تبارک وتعالی حکمت بالغه قدرت کامله دا دی چې باران پر نورو سیمو کې او د ویالو د لارې څخه اوبه دغه مځکو ته رسوي د دې لپاره ښه مثال د مصر مځکه ده د مصر مځکه بعضو د شام مځکه ښودلې ده بعضو د یمن مځکه ښودلې ده دا ډېره خام مځکه ده باریکه مځکه ده چې باران ورباندې وسي مځکه یې زغلي نو ځکه په مصر کې ډېر لږ بارانونه کېږي خام بارانونه کېږي د ډېرو بارانو د اورېدو توانایي نه لري او دغه اوبه د مصر چې دي دغه اوبه د افریقا پر هیوادو باندې کېږي اوبه د هغه ځای څخه دا اوبه په ویالو کې راځي مصر ته په مصر کې یوه ډېره مشهوره تاریخي ویاله ده نهر یوسف ورته وایي دا یوسف علیه السلام جوړه کړې ده او د هغه سیمو څخه یې اوبه مصر ته راکش کړي دي چیرې چې ډېرې اوبه کېږي چیرې چې ډېر بارانونه کېږي پر مصر باندې لږ بارانونه کېږي دغه اوبه چې د ویالو مندو او خوړونو له لارې راځي د الله قدرت پکښې دا دی چې په دغه اوبو کې خاوره هم راځي خړې اوبه دي دغه خاوره بیا د دې توانایي لري چې کښت ورباندې وسي او دغه اوبه بیا دوی پر کښتونو باندې لګوي نو دلته الله تبارک وتعالی باران هم پر مځکو وروي او یادونه یې دلته د نسوق الماء به یوه مځکې موږ به یوه اوبه پر مځکو پر هغه مځکو باندې چې صلاحیت د دې نه لري چې باران ورباندې وورېږي بس آیت کریمه ته راځو الله تبارک وتعالی فرمایي وایي دغه منکران دا بدبخته ګمراهان دی کله کله د پسخن په ډول باندې دا وایي چې قیامت نو کله دی تاسو واست چې قیامت دی دلایل ورته پیش کوي او دا ګمراهان یې نه مني نو دی دا وایي وایي چې تاسو واست چې قیامت دی قیامت نو کله دی د پسخن په ډول باندې وایي الله تبارك وتعالى ده دي جواب كي ويقولون او دي واي متى هذا الفتح كلا ده دا فتح ده فتح دو تفسير سوي دي يو تفسير ادا سوي دي چه ده فتح سر قامت ياد کرلس مراد کرلس فتح يعني دي قيامت كلا دي ان كنتم صادقين اي ايمان والاو كتاسو رشتيني ياس نو قامت كلا دي قلت ورته ووایه ای حبیبه دې ته داسې ووایه چې د قیامت د ورځې پوښتنې نو تاسو څه دپاره کوئ که د قیامت ورځ راشي د قیامت په ورځ کې بیا ستاسو خیر نشته د قیامت په ورځ کې بیا ستاسو ګټه نشته منفعت ستاسو نشته نو بیا یې پوښتنه څه لپاره کوئ قلت ورته ووایه ای حبیبه یوم الفتح
ورز د فتح یان دی ورز د قیامت چې داسې ورز ده لا ينفعو چې نفع نه رسي الذين هغه کسانو ته کفرو چې کافران دي ایمانهم ایمان د دې فائدہ نه رسي چې هلته بیا دی د ایمان ایمان ناری وی چې موږ مؤمنان کیږو بیا ایمان ته فائدہ نه رسي ولا هم ينظرون او نه به دې ته وکتل سي او دوهم تفسیر د یوم الفتح څخه د مؤمنانو بریالیتوب کامیابی مراد ده دی به مؤمنانو ته دا ویل چې ستاسو دین حق دی تاسو الله پیشوایان جوړی موږ الله هلاکي خو تاسې داسې یاست چې په وام کې ګرځئ خپله پټ پټ کېږئ چا چې ایمان راوړی د خپل ایمان نه سي ښکاره کولی دا ستاسو څنګه دین دی دا څنګه الله ستاسو ناصر دی دا کامیابی به مو کلی نو الله تبارک وتعالی پیغمبر علیه السلام ته وفرمایل چې یقیني کامیابی خو مؤمنانو ته را روانه ده خو تاسو یې ولې پوښتنه کوئ ځکه که چیرې دا یوم الفتح راسي بیا به ستاسو خیر پکښې نه وي په هغه ورځ کې به بیا ستاسو هېڅ ګټه نه وي فاعرض عنهم ای حبیبه فاعرض فاستعراض وکه عنهم د دوی څخه وانتظر او ته انتظار وکه انهم منتظرون یقینا دوی هم انتظار کوونکي دي دوی به هم دا ویل ول تاسو صبر وکړئ دا یو څو ورځې د پیغمبر علیه السلام خبرې دي اخر به دی هم مړ سي دین به هم ختم سي سلسله به هم ختم سي په خپلو کې به یو د بله داسې سره ویل نو الله تبارک وتعالی وایي پیغمبر علیه السلام ته فرمایي وایي دی خو انتظار کی ته هم انتظار وکړه ستا انتظار فایده لرونکی دی کامیابی به ستا وي او دوی ته د دې انتظار هیڅ فائدہ نه کوي غیر د دې څخه چې د دې انتظار به دوی ته هلاکت راولي سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد